زیات ملګری دي چې په موبایل کې فیسبوک آی ډي لوګین کړی نو بیا د دې سره فیسبوک پاسورډ هېري. ما سره اوسې په ویډیو کې ځای مې نه ایت الله زو ځل بیا ستاسو په خدمت کې دی نه اسکرین یوټیوب چینل له طرفه او فیس له طرفه حاضر یم. دوستانو په دا ویډیو کې به موږ دا طریقه ګورو چې موږ سره د فیسبوک پاسورډ هېري موږ به څنګه معلومو یا زموږ د فیسبوک پاسورډ په موبایل کې په کوم ځای کې پروت دی. دا دواړې طریقې دي چې نن په ویډیو کې زه تاسو ته ښایم. ویډیو به لازمي پر ګورئ. دا ویډیو خاص داغه دوستانو لپاره ده چې موږ ته کمنټونه کړي دي موږ ته مسجان کړي دي چې یار اینه به زموږ سره د فیسبوک پاسورډ یې دی زموږ نمبر هم ستا یعنی موږ ته کوډ هم معلومو خو پر هغه کوډ کار نه کوي یا موږ سره نمبر ستا موږ سره ایمیل ستا خو موږ ته نه معلومه چې زموږ د فیسبوک پاسورډ په کوم ځای کې پروت دی. دا دواړې طریقې د نن په ویډیو کې درښیم. ویډیو لازمي پر وګورئ. ویډیو در سره شیر کړئ له ملګرو سره لایک یې کړئ که کوم پوښتنه لرئ موږ ته په کمنټ کې ولیکئ. راځئ چې اوس دا طریقه دا ټکس وګورو. اوله طریقه دوستانو کروم ته راسي په کروم کې دا درې ټکي تری لاینز وي بیا پر دا سیټینګ کلیک کی بیا پر دا پاسورډ منیجر کلیک کی. دلته تاسو ته چپار شي تاسو پاسورډ یا تاسو آی ډی تاسو خلاص کړئ هغه بدلته تاسو ته راوړي بیا به پر دې کلیک کی. د تاسو د موبایل کوډ غواړي چیش د موبایل کوډ غواړي د موبایل کوډ چې مور کې دی بیا تاسو ته دا شو کې نو چې کله ته پر دا سترګ آپشن کلیک کړه سترګ وینې ستا د فیسبوک پاسورډ به تا ته دادی په دا انسو کې درښکاره کی. نو ځکه زه پر سترګ آپشن نه کلیکوم تاسو به پر دې کلیک کړئ تاسو ته به درښکاره کړي. دویم دوستانو په ګوګل کې هم تاسو ته درښکاره کړي کله چې تاسو ګوګل خلاص کړئ بیا پر دا خپل تصویر کلیک کړئ بیا پر دا ګوګل اکاونټ کلیک کړئ. دلته وګورئ دا سکیورټي لیکلې ده پر دا سکیورټي کلیک کړئ. لاندې راسي فیسبوک منیجر لیکلې دی یا پاسورډ منیجر دا دی پر دې چې کله ته کلیک کړې نو دا هماغه ترنګ ده په کوم شي کې چې تا آی ډي خلاصه کړي د دې ځای سیم تا ته درښکاره کړي. دویمه طریقه دا ده دوستانو که چیرې ستاسو نمبر زده وي اوس ګورئ زما سره دا جاني جاني آی ډي ده دا آی ډي ده دا زه اوس غواړم زما سره د دې پاسورډ ډېر دی زما سره نه کلاویږي. نو سمپل به راسي پر دا لوګین ان دور اکاونټ په کلیک کړي دلته به پر دا کریټ اکاونټ لکه موږ چې نوی آی ډي جوړ پر دا نیکسټ کلیک کړي. د نیکسټ بعد دوستانو دلته به اوس تاسو هغه خپل آی ډي نوم ورکړي لکه اوس ودې ته چې زه مثال نوم ورکوم تاسو ګورئ هغه زما د جاني جاني په نامه ودې ته هم زه جاني جاني نمبر کومه دا رقم نوم ستاسو د آی ډی کوم نومي اول باغه ورکی بیا کچیر هغه بټ دې ستاسو په یاد یغه ورکی پراغه طریقه یا ورکی چې کوم یو تاسو زړی آی ډی تور کړو نو کو ستاسو په یاد خو ورکی کنه بلې ورکی هر بټ دې چې بیا تاسو ورکو یغه ورکی زه اوس تاسو ګوري زدام پر دا طریقه زور کوم بیا ز نیکسټ کوم بیرته میل را زی میل ورک دلته اوس پر کوم نمبر چې تا جوړ کړی دا غ نمبر خالی یاد ساته اوس ز غواړم چې ما پر دا نمبر جوړ کړی دا نو دا نمبر زما په یاد دی نو پر دې نمبر تاسو غ نمبر یاد ساتي بیا نیکسټ کلیک دلته پاسورډ تاسو یې سیو پاسورډ ورکی چې شي تاسو یې سیو پاسورډ ورک دا پاسورډ زور کوم دلته اوس پر دا سنگ اف کلیک کی اوس ګوري تاسو ته بس تاسو زړه آی ډی راپورته کی چوي تاسو په دې نامه یو بل آی ډی لري پر دا نمبر په دې نامه ها دا وینې یس فایند مای اکاونټ دلته وګورئ تاسو په دا نامه وای دا آی ډی لرئ نو که چیرې زه پر دا جاني جاني کلیک کوم نو پر دا لوګین وګورئ دا آی ډی دا نمبر ته به کوډ ولاړ سي دلته پر دا نمبر سلیکټ کړئ دا نمبر ته به کوډ ولاړ سي دا ما پر دوو نمبرانو سلیکټ کړی ده دې نمبر ته چې اوس کله کوډ ولاړ سي نو هغه کوډ ډایرکټ ما ته راسي هغه کوډ زه دلته کوم هغه کوډ زه کوم نو زما سره بیا نوی کوډ والي نوی پاسورډ وای ورکه نوی پاسورډ چې تا اتوماتیک ورکې ستا د موبایل د جاني جاني کم آی ډي چې دا هغه به ستا سره لوګین سي نو ایس د پریشانی خبره نه ده په دا طریقه سره تاسو هم لوګین کولای سي وګورئ ما ته کوډ هم رالی دوستانو که کومه پوښتنه لري موږ ته په کمنټ کې ولیکئ هر کس سر ملګری چې غواړي چې خپل آی ډي لوګین کړي خلاص یې نو دا طریقه کار دی ورسره وکړي او تر بلې ویډیو ماته راکړئ اجازه ته خدای پامان.